وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دخوك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احوال، حالات، اخلاق، کردار دا غیب بیان روانو دا اللہ پا توفیق سرا او دا غیب رحم او کرم سرا او دا قسم بیانونا درسونا مجالس دیتا سخ ضرورت تے، خصوصا دنن سبا پا دی دور کے، زکر چی یو خو دا جہل دراسا مسلمانان دا خپل پیغمبرنا دا غد سیرتنا دا غد حدیثون ندری کی، نو دویم دا فتنو دلاسا چاہی کہ قسم قسم فتنی داخلی دی، نو دغا فتنو دلاسا ہم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پیجنگلو کی کمی رازی بازو خلکو تا یا راغل ہے دے، او دشمن دا دین اسلام داغد کامیابی دو یو وجہ دادا چکل آغا زمانگ نظام پیغمبر یہ رکی، او چکل دیو مسلمان پیغمبر یہ رشون دیتا یاد سے دی دیتا بے یاد سے دی زکر چی دا دین اللہ را لگلے دی سکھو ندر را لگلے چی بس جبریل علیہ السلام راولے گو خبر ختم شو، سید آسمانی کتاب نازل کردے دے خود آگے دے پار یو بینون کے اور سرم را لگلے دی اس دا بینون کے استا ایر شیو دیتا نپی جنے دا در طریقین اخوشنو تا دین از دا کی دا کم زین اما تو بیدو خواہ کرن استا کم الار در دین دا پی جندو کتوی چیزا پا قرآن زن پا حکوم خوم لار دا گا دا کتوی چیزا زن پا دین پا حکوم خوم لارم دا گا دا پا احکام پا حکوم لار دا گا دا بل لار کم دا چی تا پا آغا لار بندی دا دین پوہی تا ورسی نو دا مسلمانانو دے حالاتو تا چنن سبا سڑیو گوری کننو افسوس ورش و جڑا ورش چی دا مسلمانان رو رو شا تروان دی پا دے مسئلہ کی پیغمبر تیری گی داغا طریقہ داغا ناستا پاستا داغا سیرت داغا سنت داغا حدیث اگا تی رو رو ایری گی نو زمان دا دیزینا علماء تا و دعا تو تم دا نصیحت تا کہ اگر ہر فرقی تا و مذہب تزان نسبت کی جی کار پا دی موضوع پا کار دی پا توحید باندی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تابداری باندی پا دی کار پا کار دی دار دا خبرونا اہمی دی دا چیزنگ پا دی ملکونو کی اکثر دا خطیبان صاحبان چکلا پا ممبر کینی جو یو خبر براوالی و بل راوالی و سوک پکیلا قسی کے و سوک پکی کنزلی کے و سوک دکوسلی بیانی و سوک لطیفی بیانی او بعض سیدی روٹینی خود بکی و دری خبری یادی کلی دی بس گرز گرز و خبر ختم کی زورت دی قسم خبرو تلی چی دا معاشری اصلاحوش او دا مسلمانان خپل عقیدو پیجنی خپل پیغمبرو پیجنی نو اللہ دی دا دی دا کولو توفیق راکی منگا آخرینی بیان کی دا خبر ختم کرے و دا اللہ پا توفیق سرا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاتبات یعنی آگا چی بچالا زورنا ورکولا نو طریقے سوا زورنا بیولی ورکولا سنگ بی ورکولا بعض مثالونا و دی ذکر شیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زورنا بی بیانو لورکڑی دا ملگرو تا ورکڑی دا او دی بارکی تقریباً خبر پورا شئیو
نن به ان شاء الله یو نوی موضوع شروع کوو، یو نوی فصل او باب په دې موضوع کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د احوالو کې. هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې د یو اهم خبره ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام او خبرې د څنګه وي، څومره وي، دا زده کول لازم دي. ځکه چې ګوره، یوازې دا په خوله باندې موږ نه وایو چې موږ د دې پیغمبر په لار روان یو، بلکې چې کوم مسلمان دا ګواهي ورکوي چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر رالیږلی شوی دی، دی به د الف نه د یا پورې د هغه تابعداري کوي. په هغه تابعداري کې دام راځي چې ته د هغه خبرې معلومې کړي چې د هغه د خبرو کولو انداز څنګه وو، طریقې سوا. لکه نن سبا داسې مسلمانان به ویني چې هغه د انګریزانو نه متاثر دي، غیر مسلمو نه، هندوانو نه، یا د بیدینه مسلمانانو نه. نو دی چې کله خبرې کوي، کله به د انګریزانو په طریقه لیږي، کله به د یو غیر مسلمه شټایل بیانوي، کله به د چا الفاظ روالي د یو ځینه د بیدینه هغه به استعمالوي، د بل هغه به روالي. ولې؟ ځکه چې دی مین دی په دغه خلکو باندې، نو دا وله مزه ورکوي چې د هغوی په انداز دی خبرې کوي. او کوم سړی چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مینی، نو هغه دا کوشش کوي چې زه د هغه د کړه وړه، د هغه ناسته پاسته، او د هغه د هر څه وپېژنم، نو چې د هغه په نقش قدم روان شم. دا د مسلمان کوشش. نو انشاءالله نن به بیانوو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو طریقه سوا، هغه به خبرې څنګه کولې. الکلام په عربۍ کې خبرو ته کلام ویلی کېږي. دا خبرې کول دا ګوره د الله لوی نعمت دی چې د انسان ته دا نعمت ورکړی، او په دې سره د انسان غوره کړی دی په ټولو مخلوقاتو. او ځکه الله سورة الرحمن کې وایي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. انسان پیدا کړی د الله یو لوی نعمت، او د انسان عبادت نه دی پوره خوده. علمه البيان، نو بیا دې انسان ته د وضاحت طریقه ښوولې ده. سورة البلد کې الله نعمتونه ذکر کوي ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. الله يقول ما دي إنسان لدوستر جيني دي وركري، أو ما دل الجبا أو دوشون جيني دي وركري. نو دا خبري كول دا الله سبحانه وتعالى ونعمتونو كي يو أجت نعمت. أو زكا بعض علماء دا دي كلام ناشنا تعريف كده دي. وي كلام ستوي باربيكي ترجمان يعبر عن مستودعات الضمائر. دا خبري ستوي دا ترجماني دا اغا ستي با زمير كي و بزلك براتتي تي با زمير او بزلك براتتي. وسكا چرت دا دي انسان ندي دا خبري لري كلي. لك زكا بعض علماء وي ما الانسان لولا اللسان، ما الانسان لولا اللسان. انسان بسوي كثرت جبنه. انت سوچو کی چاڑا ہوتا سرید لئی گیا نا خب شکل صورت تج ظاہر کیو خود سے دے، یعنی خائص نشت. خائص با انسان کی چرازی اگر دی جبی دلا سرازی او دی خبری دلا سرازی. اس دی چاڑا تو گورا دا نعمت مونگ محسوس ہوئے شو کچھ تا مونگ دے کی سوچو کو دا دی چاڑا پا دی زمیر کی بس سا نہیں پراتا کنا، او دده پا یعنی زده کی با سوم را خبری پرتی چی ما دو ویلی ما دو ویلی ما دو ویلی خونیشی ویلی ماو تا داری که خبرو کو چی دا دیسی دی دا دیسی دی سوم را لوی احسان اللہ پا مبانی کردی. نو دا احسان دا اللہ سبحانه و تعالی دا پا دی طول انسانانو باندی دی. ها با بازو انسانانو باندی با امتحانان دیسی دی چا اللہ را دا نعمت ندائی ور کردی. او هم د دې ژبې د لاسه لویه فایده، دنیاوي فایدې خو پرې، دنیاوي فایدې خو ټولو ته معلومې دي. د دین د زده کول، د دین د بیانول،
د تلاوتونه، د الله د ذکر، د پیغمبر د تذکره، که دا ژبه نه وي موږ به څه کولی؟ هیڅ موږ نشو کولی. نو ځکه الله سبحانه وتعالی د اوچت نعمت دی د انسان ته نصیب کړی دی. ورسره دا خبره یاده ساتي، دا ډېره فایدهمنه خبره ده او ډېره اهمه خبره ده چې خبرې او کلام دې ته سوچ وکړي. خبرې د انسان، کلام د انسان، دا د عقل په مقدار باندې دلیل دی. او ځکه بعض علما وي وي لسان المرء ترجمان عقله، د سړي دا ژبه، د انسان دا ژبه دا د عقل ترجماني کوي. څه مطلب د عقل ترجماني کوي؟ چې څومره عقل دی، دا ډېره اهمه خبره دي. د ډېرو خلکو سوچ نشته، ها، ځکه چې لګیا شي بس کړله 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 کړله، چې څه وایې هغه وخت پاس کول غواړي. نه، څه وایې نه، دا هر څه دلالت کوي ستا په عقل باندې. عباس خلک مړه ده که کم عقل سړی، نو تا ته څنګه پته ولري چې کم عقل وي؟ دې خبرو ته نه ګورو، په ګډوډو سره دي. نه دې د مشر په خوا کې د خبرې طریقه پیژني، نه د عالم په خوا کې د خبرې طریقه پیژني، نه د مور پلار سره د خبرې طریقه ده ته معلومه ده، نه دې د بچو سره د خبرو په انداز پوهېږي، نه د ملګرو سره او چې سوي، نه دې مناسبت ته ګوري. دا ټولې خبرې په عقل دلالت کوي. لکه اوس مجلس لګېدلی دینی دی، راغې تجارت باسي شروع، یا یو خبره روانه ده، یو موضوع روانه ده، دنیوي ده که دینی ده، ده پکې دننه بله راواچوله، دلالت کوي ده په عقل باندې. یا یو سړی خبره کوي لګیا دی، بعض نیمدي شي لکه ته خبره کوي، دی به بله شو خپله شروع کړي، لکه نو صبر خو وکړه چې دی دا خبره ختمه کړي. ته هر څه معمولي مه ګڼې، ګوره دا ټول هر څه د انسان په هوښیارتوب او په کمعقلتوب دلالت کوي. په دې خفه کېږي مه، دا زه تاسو ته نه یم چې تاسو کم عقل یې. ابیا ته په خپل ځان کتلی شي ته څومره اوبو کې ځان ته سوچ وکړه چې ستا څه طریقه ده د خبرو. خو دا قانون یاد کا چې خبرې د ترجماني ستا د عقل کوي، چې ستا د عقل څومره دي. نو بیا د رسول صلی الله علیه وسلم خبرې، الله اکبر، څه ښایسته خبرې، څه ناشنا خبرې، زړه به د انسان راښکودو خبرې داسې کوو چې د خلکو دا زړه راکاږي. او ځکه ګوره ډېر علما به ته ویني دعات چې هغوی د دین بیانوي، بس پکې داسې چې هغه د سړي دا زړه راکاږي. حالانکه قرآن او حدیث به دا یې هم بیانوي، قرآن او حدیث هغه هم بیانوي. د ده انداز جدا دی، د ده طریقه جدا ده، دی د هغه نه په انداز کې ښه پوهه دی. ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبرې نه وي، د سړي دا زړه به یې راښکودو. او چې څوک به ورسره کېناستو سړي به ویږي نه سو ناست وي، لکه ملغلري د هغه د خولې نه، مبارکې خولې نه چې یو یو ټکی به راوتو، هغه به د صحابه کرامو په دې زړه کې ورننوتو، سه خوند به ورکوو. صحابه کرام خو سره خوا کې وه، هغولو خو به ناشنا خوند ورکوو، ځکه چې هغوی د هغه هغه خولې مبارکې ته کتو، هغه شونډو ته کتو، هغه مخ ته کتو، هغولو خو به ناشنا خوند ورکوو. دا سره پاس څوارلس سوه کاله بعد یې موږ وایو والله دا زړه ورسره زموږ باغ باغ شي، چې صرف دا ټکی واورو د الله په توفیق سره چې حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورب الکعبه ورب الکعبه، قسم دې ته خورم د الله په کور کې، چې صرف دې حدیث ټکی سره زموږ دا زړه باغ باغ شي. له حدیث مو اورېدلی نه دی. نو چې دغه انسان سره سړی مخامخ ناست و، د ده دا خبرې اورېدلی، څومره خوند به یې کوو. د هغه دا خبرې به په زړه کې ننوتي او په سړي به اثر کوو. نو خبرې داسې کوو چې په سړي باندې اثر کوي. لکه مثال کې ته لاړې او ځي کې صلح کې یا جرګه کې کېناست، نو دا بس خبره شروع کې روالي قصه روالي، هغه مخامخ سړی هغه چې دی کوشش کوي چې دی د روغې ته تیار شي، الټې ښه په دې خپل موقف باندې مضبوط کړي، هغه وي د سره یې منم نه، دلته خبرو چل نه ورسي. صحیح د ارادې ښه ده، خو صرف په اراده خو کار نه کیږي.
څو چې سړي سره خبرې کې پوه کې او کنځلې وته کې او بدرې دي او جی اراده مې د نصیحت ته اراده خو د نصیحت ته خو دا کار خو دې خوران خبرې دي سی کوا چې د مخامخ سړي په زړه باندې اثر وکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرو به په زړونو باندې اثر کو او درته چې مو چې سید د انسان د کمال یی سه نسبت چې دې د خبرو انداز برابر کی او سه نسبت په دې کې دی چې الله سبحانه وتعالى توفیق الله سبحانه وتعالى د انسان په خبرو کې اثر ورواچي نو ورسره بیا ورسته دې سړی هغه انداز ته مو ګوره او په خبره کې اسی اثر نه راځي ګوره درته مو وایم خبره کې اسی اثر نه راځي داغه چې په خبره کې اثر چې الله به کې اثر چولې او دا سړی چې سوي په دې عمل کوي نو ورسره د بیان طریقې مزیدار ده د خبرې طریقې مزیدار ال اثر کوي لکه مشهور واقع چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما بیان کړی ده د ضماد ابن ثعلبه الازدي رضی الله عنه ضماد ابن ثعلبه ضماد ابن ثعلبه عبد الله ابن عباس شو دې مکی ته راغله مکی دور کې او دې د ازد قبیله نو ازد د یمن یو مشهور قبیله او دې د هغه قبیله ډیر هوښیار انسان انتهایی هوښیار انسان او الله ولا پوها په سکه ور کړی و دا په چا چې به پیریانو په غو به دم اچو یعنی په دې کې دله الله مهارت ور کړو وی چې وکانه يرقي من هذه الريح او پیریانو ته دلته ریح وی ولې ځکه چې دا پیرې لیدې کیږي نو د سیلې په شان سیلې لیدې کیږي ها نه لیدې کیږي وی دې چې کله مکې ته راغې نو دا مکی ولا بس ورلو وی ان محمد مجنون وی دا محمد صلی الله علیه وسلم چی دا ګور له ونی دی چې ورنش سبحان الله دا باطل پرست د پوخانه دا طریق قرار روانه دا حق پرست بدنامی چی سوک بسی ورنش وسم دغه قصه ده بالکل دغه خبر روانه ده ما ورزی مذهب دل خراب پي په پیسو دل دین تبا کوي او دا ګوره وابیان دي او دا مشرکان دي او دوی ستا پلار ته مشرک وي دوی ستا قوم ته مشرکان وي او دوی وایي چې د پنځمې خور سره نکاح کیږي او دوی وایي چې د هغې سره نکاح کیږي او دوی دا کار او دوی دغه او دوی داسې خو چې هوښیار به پوخ شي که نه هوښیار هغه به یې د ضماد په شاني اوس ما ته یو سړی دا وایي چې دلته دا ملا صاحب چیرې دا لیونی دی نو زه خو به ورشم چې اول خو وګورم که یا لیونی دی که نه دی لیونی خو موږ پېژنو لیونی څه ته وایي راشه دا ملا صاحب اول وینم چې لیونی دی که نه دی خلک خو لګیا دي خلک خو هر څه وایي خلکو سره زما څه کار دی ضماد وایي وایي ما ځان سره وایي چې لو انی رأیت هذا الرجل تا خو چې دا سړی وینم او کیدی شي الله زما په لاره دله شفا ورکړي ځکه چې وایي دا لیونی دی او دی په لیونو باندې څه کوي دمونه چی نو زه به ورشم ما ته به څه ووایي ما خراب اوله خو نهشي خو هوښیار سړی کې به نه مو سره بلکې فایده به ورته ورسومه نو دم به پې واچوم الله به یې ښه کړي که پیرې میرې بیناسي هغه به تي لاړ شي که لیونۍ دماغ به یې برابر شي ورغې دماغ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواري راغې وي یا محمد صلی الله علیه وسلم انی ارقی من هذه الریح زه ګورې د چا باندې چې پیریانی یا لیونتوب وي زه پې دم اچومه وإن الله يشفي على يدي من شاء او الله ګوره الله زما په لاس باندې چې چاته خوښي شفا ورکوي دا ګوره دی له مسلمان نه دی خو دا عقیده و چې شفا ورکوونکی څوک دی هغه الله دی فهل لك نو په تا باندې دم وانه شو هسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بردباري او دا صبر داسې ټیم کې صبر کول ده د عظیم انسان کار دی موږ ترې څوک ووایي چې یاره مولي صاحب ته لیونۍ زه درباندې دم وانه شو چې موږ به ګوره څه جواب ورکړو چې ته راشه زه درته دم درته زه وښیم چې دم څه ته وایي زه تا ته لیونۍ ښکارم او په ما پیریان دي ما له څه چلې وړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هېڅ ونه ویي
ده وسره كيناستو سير داوي الله اكبر. ان الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. اما بعد نبات سلام وزوته ورنوزي دلت لا خبر خبر انا شيء. اما بعد ضماد وتوي اعد علي كلماتك هؤلاء تدا تكي بيوه لا تسوي. فأعادهن عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات دري بيري بيغمبر صلى الله عليه وسلم دا كلمات دا ألفاظ إن الحمد لله دا بيوي دمات لجيشو اسمه خيار سليد. ولقد سمعت قول الكهنة ما دا كاهنان نجوميان خبري وريدري وقول السحرة زد جادو قران وخبرين بيجنم وقول الشعراء زقور الشاعران وبخبروا باندين بويغما فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء هما بجون كي ديسي خبريني دي وريدري لقل تاجي ننوكلي وري ديسي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعوت لدلا وركلي دعوت سيو تويلي دي نلتاقو مقدمة دلا سبرو كي خبر خلا شرشين اخو. اما بعد ورتوي دا دوم رب اخيار سليد دا دماد وي لقد بلغنا قاموس البحر توي ديس الفاظ استعمال كرو بدي خبرو كي لك يو سلي چي دا الفاظ دا كلمات دا درياب دا ويخ نرو باسي دا سي ناشنا الفاظ تا استعمال كرو دا دي بيان كرو داريك وتوي هات يدك لا سلامك أبايعك على الإسلام زرس ربيعتكم بإسلام أسير دي سلي بدي خبرو كي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدي خبرو كي سمرا سرو جي سرب بدي مقدمه من سلي إسلام ترى منوزي فبايعه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وسرب بيعتكو أو بيوت پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دا دخبل قوم زي مواريب علي كتاب الدعوة وركوي وعلى قومي يا رسول الله دقة زي موريم زماشو ده حديث إمام مسلم رحمه الله روليت مكية ورننوتو خلق ورتوي سڑے دي لي وني دي دي ورق پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسي اقد لي ونتو بغا بهتاني بيان کو وي قتل لي وني چيز زباني دم واچو غلي وتناست بالکل غلي ناست پیغمبر صلى الله عليه وسلم نغوسشو نه کنزلی وکړي نه باس مبحث شروع کړه چې کله کېناستو یو څو خبرې وته وکړي دغه یو څو خبرو نتیجه در ووته چې ضماد ته پته ولګېده چې دومره فصیح او بلیغ او واضح خبرې او اثر کوونکي دا د پیغمبر نه علاوه د بل چا نشي کېدی. خدي واقعي وفايده من بلا ذهن ترانا جي بختنو تر دي زورة دير دي اغا تحقيق ده خبري كوال يعني هر اواز بسي مور دي جي سوك اواز كي تاسو بسي ورواني او زخو بار بار دي ملگرو تهم زهم ده فیسبوك او ده نت ده خو 90% 90% دروغ دي التا دا خبر دو دلتا دا خبر دو اغم مولای سیب سر دوشو دلتا دوشو اغد دوشو چه سو پوری تا تا یقینی دی خبری پتا نی پا قبل دی وری دلی نی لی دلی دی نی دی سقه سڑی نی دی نی وری دلی دلائل دی سر پی نی خبری منا شرکوزو که تیزی مواری دی ما دو خیار سڑو و خیار توب نخیسو تحقیقی ہو ورا گی دانی چی لیوانی دی پیغمبر لیوانی دی من لکه دی جماعت دی دروازی پوری و سڑی را ورسی و دلتو دی سڑی وی دروازی پخواکی چی دی جماعت مو رسی دلتو وابیان ناسی گستاخان ناسی گستاخان او دی درزی نواپشی عوذ باللہ وی دیس مجاریس تو خوزنز دا کمک قد
تکینا تواورا تسوچو کا کم خبر دا گستاخی دا کم خبر غلطا کی لکه پدی کی دا دلیل پدی دا باندیم دے دا باطل پرستو پا طریقہ باندی او پدی باندیم چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری بزرت ننووتی دا یو بلا واقع واورا الطفیل ابن عمر الدوسی رضی اللہ عنہ پی جنی سیرت کی دا تذکر من کڑی دا طفیل راغلو مکی تا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کیو یعنی مکی دور دا قریشو مشاران دا پسی ورگلی دی اولی مشاران ورگلی زکی چی دا طفیل دیر درون او مشار سڑا او ورسر شاعر پا وقت کی بدلی شاعران دیر قدر و قیمتو زکی چی دا با دیسی بلاغت والا خلقو دیسی جب بے فسیح و او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی دور کی دی جب فساحت دیر دی دا خبری بڑیری کی دی زکا اللہ پیغمبر لدا معجزہ ورکڑی دی چی دیسی فسیح کلام قرآن و ترالی گلی دی چی ناگی مقابل سوکنی شکوار دا دا دور مناسب دا دا کسان رالو یا طفیل انکا قدمت بلادنا تراغلی زمانگ زیتا زمانگ ملکتا و زمانگ علاقیتا و فمانگ دی حق تی چی مانگستا خیر خواییوکو میلمی وهذا الرجل الذي بين ظهورنا ودا سړی دا به مونږ کې چې دی هسې ځای په ځای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس کېږي هغه به ر ځان نه خبر نه و دلیل دی چې دا سړی سم د کار سړی دی دا چې ډېرې خلک یادوي که نه او د دشمن د غشي وته وي نو دا د کار سړی دی دومره په دوی رپرپی راغلی دی دومره دوی باندې یره راغلی دی چې څوک د مکې په باډر راوړي دوی ورته ولاړ دي الک دی خبر تو سے ضرورت ہے اور شی بس یہ پدی مجلس کی دلائل پرنا کی پڑھ کئی کنا پکار دی سنو خود دلائل کم ذکر دی چی پڑھی کی زکہ زدی کسان تو داوی ما چی او حق پرست ضرورت نشتی چی اگر دی کنزلی ہو کی اگر دی ٹوپک او تماچی خبر ہو کی اگر دی پولیس او تانی او حکومت خبر ہو کی سے ضرورت ہے الحمدللہ دلائل شتی راشه د دلایلو په میدان کې به دی پړ کو خو چې کله دې ولیدو یو مولا یو عمي او هرې طبقې والا او کنزلي او بدی ردي او بهتانونه او ټوپک او تماچه او ډز او ډوز پوه شي چې ده سره څه نشتي دې کمزوری شوی دی بله طریقه ولا نه ورسي او په دې کې مشهوره واقعه ده فرعون ده فرعون موسی علیه السلام سره خبرې روانې دي کنه خبر دے کے خبر موسیٰ علیہ السلام کے خبر دے کے خبر موسیٰ علیہ السلام کے بیوتوی موسیٰ لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ دا خبری گورے برابر کی گنی جیل تے دیا چھو لیکن جیل تے سلا چھے دا خبری دلیل جواب ورکا پڑی کا فبل جی کوئی ذرونی اقتل موسیٰ دیکھ پر درباریانو تاوی ویتا سوما پریدی چھ مڑے کم بولے مڑکے فدلائلو مڑکا دلائل بیان کا دی خپل قوم ته وضاحت وکړه چې د موسی علیه السلام خبره غلطه ده او نشتی د سره څه اوس دوی طفیل ته ووایي چې دا سړی نه دی زموږ منځ کې چې دی قد اعضل بنا اعضل بنا معنی څه ده یعنی د دې مناسب ترجمه به دی موږ عجزه شوي یو د هغه په مخ کې به موږ زورور شوی دی دا دوی په خپله مني یعنی موږ عجزه شوي یو او دوی با دا قصه مقابله او کی چه اللہ دا چه بارکی وی علیس اللہ بی کافین عبد ایا اللہ نده کافی دی پیغمبر دا پار او چه سر چی اللہی بدا با سوک زوره ورش قد فرق جماعتنا اوز دی خبر تو وکی دی خوا وی دا سڑه نده تو فیل دا زمان منز کی چی دی زمانگا خیو والیو رور ولیوه د دې د لاسه په موږ کې هغه هر څه ګډوډ شو وشتت امرنا زمونږ خبره د دې د لاسه ټوله ټوټې ټوټې شو وانما قوله كالسحر د دې خبره دې شي دلکه جادو يفرق بين الرجل وبين ابيه هلته دې جادو کې څه کیږي اللہ قرآن کیم ذکر کردی جادوگران در خزی و در خاون بمنس کی بیلتون رہو دی
وی د دې د خبرې بیلتون راولي د پلار او د زوی په منځ کې، د رور او د رور په منځ کې، د سړی او د ښځې په منځ کې. و انا نخشى عليك تو فعلا زمونږ نور سنې خو به تا یېریږو، زمونږ څه موږو مقابله کوو د هغه سروانو، خو یېریږو به تا باندې. وعلى قومك ستا په قوم هم یېریږو، تاسې خو درانه خلک په مونږ خو یو راغلې ده، مونږ باندې خو را پېښه شوې ده، خو ستا دپاره خو یې نه خوښوو. که ما د یو مولانا بیان اورېدو، دې کسانو ته د یو مسلې وضاحت کو، نو تاسو پته شته کسان یې په څه پوه کړو؟ د عوام ما هغه بینو، زه بینونه د هر قسم عالم اورم دې دپاره چې دوی څه وایي، او دې دپاره که چېرته ما کې څه غلطي چې زه لرې کوم. نو هغه د عوامو ته وایي، ټولو ته ناست دي مخامخ، وایي ستاسو د پلار نیکه مذهب غلط و؟ هغه وایي نه. ستاسو پلار نیکه کافرانو؟ وایي نه کافران، خو نه مسلمانان. مشرکانو؟ وایي نه مشرکانو. نو وایي دا خلق دا چې د قرآن او حدیث ته چغې وایي، دوی ستاسو پلار نیکه ته کافران وایي، تاسو بې راضي یې؟ هغوی ته مشرکان وایي، تاسو بې راضي یې؟ هغوی وایي نه. نو وایي مضبوط اوسئ په دې خپله لار باندې. او زمونږ څه مونږ خو پوهېږو د مولیانو په خبرو باندې، خو دا کلی به دلم ټول وران کړي، دا رورولي به دلم ختم کړي، او دا هر څه به ختم کړي. دلته ګوره طفیل ته څه وایي، وایي په مونږ خو را پېښه شوې ده، خو تا باندې یېریږو، په دې قوم دله یېریږو، ستا دا قوم چې د ګډوډ نه شي. ښه نو څه ورته وایي هغه ته؟ وایي فلا تکلمن، خبره ورسره ونه کړي. ګورې لکه دومره پوه سړی دی، هوښیار شاعر، عربو کې مشهور دی. ګوره طفیل صرف په مکه کې نه دی مشهور، دی په عربو کې مشهور. څومره ګډ سړي دی، تاسو وایي خبرې ورسره مه کوه. ولا تسمعن منه شيئا، ګوره څه وانه وري. دومره ورته تاسو وایي بوزدلی، چیرې دومره یریږئ چې خبره ورسره مه کوه، بلکې ویلېږه، وایه خبره ورسره وکړه او پړ یې کا. دی په غلطه دی، د هغوی په نظر کې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غلطه دی، ګوره لاړ شي پړ یې کا. طفیل په خپله وي فوالله ما زالو بي، ما زالو اولیا اولیا اولیا. وایي زړه کې مې دا وایي چې نه به تې څه اورم او نه به ورسره خبره وکړم، ځکه چې دوی غریب دي. ځای راوستو دي، ځای ته راوستو چې حتی حشوت فی اذنی کرسفا، په غوږونو کې مې مالوچ کېښودو، مکه کې به ګرځېدم. دومره دا غریب راولی ولي يريدم من ان يبلغني شيء من قوله، يريدم دا سنه چې پیغمبر په خبرو کې راته سره ورسي، زه خو ورېد دا غي نه غواړم. وي ورز د کعبې خو له ورلم دي جمعه ته، فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي عند الكعبه، پیغمبر صلى الله عليه وسلم د کعبې سره ولاړ له مونږه کو، زه سره خو کې ودرېدم. دغه مالو چې موږ غوګونو کې دی ها، فأبى الله إلا أن يسمعني بعض قوله. وإما مالوش مالوش يا خودو، قالت ألا دا غختتي دا خبره واولي، ألا غختتي دا خبره دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم واولي. ويزب شدا واز رباني ولا جدو تلاوت كي پیغمبري كي أو سنة شنا تلاوت بكي منشي ديو قاري ديو عليم أواز وورو خيستا وازي لسوري دا زروه سر العرش سوي جريجيا چا باندې جنازلي شوي دا قبل سمره خسته تلاوت وي. فسمعت كلاما حسنا، سن عشنا خسته خبري ما وريت. نو يزران زانت ميوي چي طفيلا وثكل امي مور دي برشا، يعني تمرشا دا عربو عادت. والله اني لرجل لبيب شاعر، ما يخفى علي الحسن من القبيح. وی مای چې لبیب مړ شي تبا شي، هوښیار سړی، مشهور سړی، شاعر، غلطه خبره پیژنې ته، صحیح ته پیژنې، څه د ته ولې غوږ نه ږدي؟ تا له څه چل شوی دی؟ کښېنه ورسره که ښه خبره وکړه یې وایه، ورکه که غلطه یې وکړه ښه سپا ورته وایه. خبره یې څه ده؟ غلطه ده. دقه طریقه ده، طریقه هم ده.
وی بس بیا انتظار کو چې اوس دې د مونږ ختم کی وی چې مونږ ختم کو کور ته لاړ وی زه بس مشاته روان چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته ورنه وته وی زه بس ورنه وته وی مو ته خصه پاوی چې ستا قوم ما ته دویلی دی ما ته دویلی ما ته دویلی زه ډیر یې راولې ما او تر دې چې ما په غوګونو کې ګوره مالو چې مې خو دي دي چې ستا خبره زه وانور خو الله راته واوروله خو ډېرې ښایسته خبرې ما ستا واورېدې نو دا خپله خبره ما ته وکړه یعنې خپله خبره یعنې ته چې کوم دعوت ورکې د دې دا خبره ما ته بیان کړه ده ته کوم طرف ته دعوت ورکې دا څه کیسه ده ما بې پوه کړه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسلام دعوت ما لراکو د قرآن بعض آیتونه تلاوت کړو وی فلا والله ما سمعت قولا قط احسن منه ولا امرا اعدل منه بل لم يقسم لي دي بشان خوږی خبره ما چته نه اوریدلی وی پاک زمي اسلام قبول کو او گواہی می ور کړی چې عبادت حقدار یی کی واز الله دی او دا انسان د الله رښتینه پیغمبر دی په دې قضیه باندې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې وی چې ستا به کوزی دی زړه ته به کوزی دی خو په دې قصه کې زمونږ د پاره یو ګډ دلیل دی په دې خبره چې د باطل پرستی کوم دي اهل الضلال دوی همیشه کوشش کوي په دې حق پرستو باندې د بهتان لګولو ولي چې بدنام شي څوک یې خواله ورنشي یوا دویما باطل پرست ګوره همیشه چې سړی ته خبره کوي کنه نو تا ته داسې نه وایي چې ته واوړه د حق نه بلکې داسې د خیر خوا په شکل کې به راشي چې زه به تا یریږم زه ستا خیر خوا یم او ستا پلار او ستا نیکه او ستا قوم په دې طریقه به دې راګیر کړي دوست توفیل ته څه وایي وایي مونږ په تا یریږو ستا په قوم یریږو نو چل مشرکانو جوړ کلو او یو چل الله جوړ کلو په دوی چل د الله په مخ کې څه چلیږي لکه الله وی کنه ومکروا ومکر الله والله خیر الماکرین یو چل دوی جوړ کلو یو چل او طریقه الله جوړ کلو د الله طریقه خو بیا سمه طریقه ده دوی خو دا وخته چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خلک ووړي هلته الله د هغه په خبرو کې دومره سره اچولی دی چې معمولي ټکي د انسان زړه ته ورکوزیږي نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو یو خاصیت و څه زړه ته به کوزیدي دویمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله اهم څه خبره شروع کوله که نه یا خطبه به یې شروع کوله یا تقریر نو په اوله کې به یې د الله حمد او ثنا وي او دا شهادتین به یې هم وي گوئی دا اللہ دا وحدانیت او گوئی دا رسالت لکه پدی بانی یو دلیل مونږ سره تیر شو کم جی کی الضماد ابن ثعلب با قصه کی اگر سره چی خبری شروع کرده ان الحمد لله نحمده و نستعینه الى آخر الحديث دا بیو دلیل شو واقع دا افق عائشة رضی اللہ عنها بانی چی بہتان لگی دلیو کنا نو کله چې عائشه رضی الله عنها د پلار کره ولره هلته ناسته وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا هلته ورغې زه هغه واقعې نه ذکر کوم واقعې کوم ذکر کوو غوره د پوره درس نیسي او بیان عائشه څه وایي او دا روایت امام بخاري امام مسلم را وړی وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغې فتشهدا راغې کېناستو فتشهدا یعنی د شهادت ګوایي هغې وکړه توحید او د پیغمبر د رښتینوالي د گواہی ورکړه به ما سره خبره شروع کړه یا عائشه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه او دغه شان هغه حدیث مشهور دی د عائشه رضی الله عنها چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر د شپې ووتو او دا د رمضان یو شپه وه نور وتونه کې یو سره دا وضاحت راغلی نو جمعات کې مونځ وکړو نو خلک رالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ پسې مونځ وکړو یعنی جمع جوړه شوه چې کله سحر شو دی بعضو خلکو دا قصه وکړه چې یاره موږ پرون د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مسیح نبوي کې جمع کړې ده نو سبا له خلک څه شو ډېر شو بیا بله ورځ هغوی
دغه خبر دی سحر والو بیا نقل کړی چې یاره موږ خو دومره مونځ وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولاړ، چې کله درېیمه شپه وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووتو دوی مونځ وکړو. دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. څلورمه شپه جومات کې زید ناست دی نیکان خلکو، او چې خبر شو چې تاجود و مونز دی د رمضان شپې دی او په امامتۍ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې جومات کې زیر و، شور جوړ شوی دی جومات کې. بعض روایتونو کې راځي چې داسې دوی اشارې م ورکولې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوه شي او راوځي، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان په قص ننګاره کړی و نه راوتو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه نه پوهېدو؟ جومات ډک شو، جومات چې ډک شي یو شور جوړ شي، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د کوټو کړکۍ دروازې جومات ته نه بي خپو راونه وت. سحر مانځه کې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی، نو دې صحابه کرامو ته وی کله چې سحر مونځ ختم کو دې خو ګورې ماته، کله چې مونځ ختم کو او دې خلکو ته مخ کو نو فتشهد. دا دلیل ما قصه مې ټول دې لپاره ذکر کړه، د الله د وحدانیت گواهی بیان کړه، نو بیا د رسالت، نو بیا دا وی چې اما بعد ما ته پته وه تاسو راغلي یې خو زه یېرېدم قص راونوتم، داسې نه چې الله د باندې دا مونځ واجب کړي بیا به یې کولی نه شي. دا دقه د تراو د مونځ دی مونږ چې کوو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې اکثر دا خطبی تقریرونه داسې اهمه خبره به وه، نو هغه به یې شروع د څه نه کوله؟ د حمد او د ثنا نه، د تشهد نه، د دین. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې کله حمد او ثنا ووي، د هغه د خبرو یو طریقه دا هم وه چې کله به د الله حمد ووي، ثنا به ووي، تشهد به وکړو، او بیا به هغه خبرې ته ورننوتو اهمې خبرې ته، نو په منځ کې به یې اما بعد ووي. او ځکه حدیث کې دا راځي مسور ابن مخرمه رضی الله عنه روایت ته، او الحمدلله سندن صحیح روایت ته، وی کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا خطب خطبه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کلم خطبه کوله، قال اما بعد، دا اما بعد به پکې وي. او چې چاته به خط لیکو کنه، په هغه خط کې به هم دا اما بعد ټکی وي. او پاګې باندې هغه یو مشهور حدیث ته امام مسلم راوړی دی، جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به خطبه کوله، دا سترګې به سرې شوې او دا آواز به اوچت شو، او لکه په غوسه کې چې یو موږ به یېرولو لکه د یو لښکر نه چې موږ یېری، او دا به وی ویقول اما بعد، او دا به وی اما بعد. نو اما بعد په خطبه کې په تقریر کې ویل، په نصیحتونو کې ویل، دا څه دي؟ مستحب دي. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. او امام بخاری رحم الله په دې باندې بابم تړلی دی چې دا کار مستحب دی. ښه، د اما بعد فایده څه ده؟ دا اوسره یاده کې د اما بعد فایده د دې لپاره راځي چې هر څه چې دي اوس راشي خپلې موضوع لکه موږ چې دي څه وایو. د دینه بعد کله چې خطیب اما بعد یا خبرې کوونکی اما بعد وي، نو پوه شه چې دی اوس اصل موضوع ته اوس ورننوسي. لکه اوس د کېناستم زه بیان مې شروع کو، ان الحمد لله واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد بیا پیغمبر باندې مې درود وي، هغه ایتونه مې ووي یو څو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ووي کله ناکله. اما بعد اوس پته ولګېده چې اما بعد نه بعد اوس هغه موضوع ته دی ورننوتو، د کومې مبارکې چې دی خبرې کول غواړي. دا هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. ښه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طریقه دا وه چې اکثر به د خپلې خبرې چې شروع کولې که نه، د ابشر ټکه به یې ډېر وي. ابشر یعنی تا له زیر یې درکومه. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. وجه دا ده چې دا ابشر ټکه نه ده ابشر، او یو سړي ته دسې ویل چې تا له زیر یې درکوم، دا په دې زړه باندې اثر کوي، او اورېدونکی دې سره خوشحالیږي، اورېدونکی دې سره خوشحالیږي چې یعنی څومره ښایسته خبرې نه شروع شو. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. او ځکه حدیث کې راځي د ابو موسی اشعري رضی الله عنه روایت ته، وی زه
او زماغه ملګری مونږ چې په کشتۍ کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلو. سیرت کې مونږ دا واقع ذکر کړو چې دوی په کشتۍ کې د کم زین راغلی او څنګه راغلی او څوک سان راغلی دا تفصیل ته ټول وو. وې چې کله مونږ رالو مدینه ته نو زمونږ دا ملګری به نمبر په نمبر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته تلو، یعنی ټول به یو ځای نه تلو. نو یو نمبر پکې زما او زما د ملګرو مراغي مونږ ورلو مسی نبوي کې مونږ وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سکار کې مصروف شو فاعتم بالصلاه د ما سوتن د مونږ ډیر لیټ کو حتى بهار الليل تر دې چې خبره نیم شپې ته نږدې شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټول خلک انتظار کو ناشته ښه صحابه کرامونه د ادب یې زده کوي که امام لیټوم شي نو ته بسکه انتظار وکې الا دا چې اوس خبره د حد نه واوړي سړی پوه شي چې اوس دین اخوا نه راځي. خو دا که چېرته منډ دوه بس ګړۍ ته ګوره او یو ته او دا یو پکې دا مرۍ به لنډۍ او دغه دنګۍ به یو ته به ګوره بل ته اشارې او ته څه چلی لږه خو څلور پنځه منټه زیات شو څه چلی شو د الله په کور کې ناشي الله د لاجر درکي. دا صحابه کرام ناسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووتو وی چې څنګه راووتو کنه نو څو ته پته لري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور کله دا ټیم موږ نه کیږي نن ملګرو انتظار وکړه الله اکبر او د یاد ساتي ګوره دا هغه خلک دي چې دوی د مسوتن د منځنه بعد ډاری کو د کیږي دوی د مسوتن منځنه بعد ډاری کو د کیږي سحر منځ ته نه راپاسي دوی تهجد له بیا راپاسي نو بیا خپلې مزدوري یعنی کوي څوک علم کوي څوک سکه نو دې چې خلکو ته ناسته بیا ډېره ګرانه ده خو ناستې وي چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووتو وي علا رسلکم ښه په دمه ښه په آرام شي ابشرو ابشرو زیر یې دله درکو ان من نعمت الله علیکم د الله په نعمتونو کې یو نعمت دا دی په تاسو باندې دوسا زير وركي أنه ليس أحد من الناس يصلي هذه الساعة غيركم فدير تيم فيوزي كم ديس إنسانا نشتي جستاسونا لو اسموز كي سلب تاسو يجو اسمان زت ناسي سورة لوي زيري دي دي دور لوي زمكي توقرا دي دور لوي مخلوق توقرا سلب دا كسان دا تيم من زت ناسي بانتظار كي ابو موسی رضی الله عنه الله اکبر او دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی دی وی ففرحنا بما سمعنا من رسول الله صلی الله علیه وسلم انتهایي خوشحاله شو چې نه الله موږ له دومره شرف راکو چې موږ ناشو لکه زه استاد صدام دا یو زیری دی ستاسو لپاره چې له تاسو چې دلته درس ته ناشئ او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې اورئ او زده کول کوي ستاسو په شان خلک د ځمکې په دې مخ دا ټیم ډېر لږ دي چې الله په کور کې نه سي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت او احوال زده کوي. دا د خوشحالۍ خبره نه پرې دومره خلکو کې الله ته چاڼ کړی ګوره که الله راوستلي جومات ته کنه او الله کینولي یو عالم ته او الله د باندې واورېدو یو بیان وی کتو د باندې یو کتاب د الله شکر وباس په دې دومره خلکو کې ته غوره کړی داسې ناشنا نعمت الله موږ له راکړی د الله دا نعمت برقرار ساتي الله دې چرته دا نعمت زموږ نه اخلي. څوک ډمتوب کې اخته دي څوک په فحاشۍ کې څوک په ګناهونو کې قسمه قسم څوک په غیبتونو کې څوک لګیا دي د قرآن او حدیث په مقابله کې څوک په څه پسې منډې څوک په څه پسې منډې طالب کې الله دومره توفیق هم درکړي چې ته کښېنې د الله خبره واورو د الله د پیغمبر واورو. نو موږ ګورې غریبانان نه یو موږ له چې الله کومه مالداري را کړې ده کنه د عقیده نه د توحید ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري چې که دا دې په تله کې ور واچوله کنه او دنیا به زه څه ویمه نو دا سپکاوی دی د دې توحید او د دې د پیغمبر د تابعداري چې زه ووایم چې بل طرف ته ورته دنیا ور واچي دا به سپکاوی خدای ته هم چې دې نعمت قدر وکړي او په دې باندې د جامې دا غاښونه رابند کړي عقیده د توحید د پیغمبر تابعداری دا ګور الله موږ له ناشنا نعمت را کړی.
الله دې نعمت په موږ باندې دائم ساتي، او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ د الله په توحید او د پیغمبر په لار مضبوط یو. الله دې زموږ اخره خاتمه په قرآن او په حدیث باندې وکړي. زه خو الله ډېر زیات ویرېږم. لکه پرون یو ویډیو مې کته، سالکان دي د دین دا خبرې به یې کولې دي عربو کې، څلور پنځه هلکان دي، او دا نصیحتونه او دا دغه او دوس بس پکې ډېر مشهور شوي مو. نو هغه ټولو چې دی هغه ګیرې خریلې دي او هغه هر څه ختم کړي دي، اوس سندرې وایي. نو یو دوه هفتې مخکې یو کس راسره رابطه وکړه د کینډا نه، او ډېر سخت وي په دغه کې، او بس یعنی مرستې ته د الله نه بس ته ضرورت لرو. موږ چې مسله څه ده، وایي زموږ د ترور زوی یاد کو، د ماما زوی یاد کو، وایي هغه کافر شوی دی. پوښتنه نو چې ته ورته لږ نصیحت وکړي. زه درته په الله قسم خورم، زما د بلډ پریشر داسې ولیدو که نه په ما داسې رپ رپی راغی، او ځان له په کمره کې یو پاو ساعت کېناستم. او یعنی ما دا موږ په څه ګارنټي ده موږ سره چې موږ به د مرګ پورې په یو دین پاتې شو؟ څه ګارنټي موږ سره ده دومره؟ یعنی هغه ټوله ورځ راباندې څه بل شان ووته. ما زموږ دې غفلت ته وګوره، موږ داسې مطمئن پراته یو چې نه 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 دا چې موږ یو بس موږ مضبوط یو. دا زړونه خو د الله په دوو ګوتو کې دي، او دا کومې فتنې چې راوتي دي که نه، د فتنو چپې دي چپې، دا خلک د ځان سره داسې والي غر کې کې تباه و برباد کې. نو دا درته زما نصیحت ته د زړه د کومې نه وروڼو ته، خویندو، مشرانو، کشرانو ته، چې دا دعا په سجده کې پرې نه دی: اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. دا زده کې اسانه دعا ده، ډیره اسانه ده، او په سجده کې او په هر سجده کې وایي. دا ډېر خیر والا دعا ده. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا ډیره زیاته، حالانکه پیغمبر و، یعنی یا الله ته زړونه اړې راړې، زما دا زړه په خپل دین باندې مضبوط ساته. څومره ښایسته دعا ده. او چې الله ستا دا یوه دعا قبوله کړي، نور ته څه غواړي؟ که زما په دنیا کې څه کمی راشي څه ګټه خبره ده؟ د ډیرو خلکو دنیا نیمګړې ده، بلکې د ټولو نیمګړې ده. چا دنیا پوره شتي؟ د هیچا پوره نشتي. خو که په دې دین کې نیمګړتیا راغله که نه، نو خبره ټوله ختمه شو. او ځکه د سلف صالحینو غم هم دې سره و چې آخري خاتمه به څنګه وي. الله دې زموږ آخره خاتمه په ایمان کې. دا د سوچ خبره ده. خبره باندې څه کوو؟ چینی دا د دینداری په نصیب کېده د الله یو لوی نعمت. ځکه دغسې کې پیغمبر سم صحابه کرامو له زیرې ورکو چې په دې وخت کې ستاسو نه علاوه نور څوک نشتي چې لمانځه په انتظار ناست دي. دې سره هغوی څه شو؟ خوشحاله شو. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې هغه به دا زیرې ورکو په خبرو کې به د ابشر ټکی ډېر وي. لکه اوس ته یو مجلس ته ننوتې، دا واضحه خبره ده. او ته ورتې مجلس والا ته وایې زیرې زه نظر کوم، خوشحاله شي. موږ به دې څه ووایو؟ دا تعبیر به د پښتو ده ډېر واضح، خوشحاله شي. خوشحاله شي، ابشر، ده انشاءالله نږدې دي یو بل. نو دا اورېدونکی به څومره خوشحاله شي. بل ستا خبرې ته سینه څه شوه؟ کولاو شو. لکه زه اوس بیان شروع کوم، دا برته یو مثال درکوم چې تاسو پرې ښه پوه شئ. زه بیان شروع کوم په اوله کې تاسو ته خوشحاله شئ. دا قسمه ناستې د هر چا په نصیب نشتی. اوس ګوره، ستا زړه دې روانو خبرو ته څه شو؟ ښه خوشحاله شو. یعنی زیر یې درته په اوله کې میلاو شو. دا د پیغمبر طریقه وه. او په دې یو ښکلی دلیل حدیث د عمرو بن عوف رضی الله عنه، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه لېږلی و بحرین ته. د څه لپاره؟ چې جزیه راوړي، د هغه ځای هغه ټکس زکات د هر سره وړي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بحرین والا سره صلح کړی، او په هغوی باندې العلاء ابن الحضرمي هغه پې امیر کړی. ابو عبید چې راغی، نو
ډیر مال یې راوړو دی بحرین انصار او په دغه ورځو کې په مدینه کې لوږه غریبي دا عامه وه. نو انصارو ته پته ولګېده چې ابو عبیده د بحرین نه مال راوړی دی. نو د انصار جومات ته ټول د لرو لرو ځایونه هم راغلو ځکه چې بعض ملګري هغه دي چې هغوی به په خپلو علاقو کې مونځونه کول نشو به راتلی، او بیا خصوصا هغه وختونو کې سفر داسې اسانې نه وي، لږه فاصله کې راتله به ګران و یره به وه، خو دې منزله ټول راغلي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات ته راغلي. وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ وکړو څه ناشنا انسانو الله دې دغه دیدن موږ ته نصیب کړي. وی چې کله دا مونځ ختم کو کنه روان شو، یا دا مخې راواړو هغوی ته فتعرضوا له، نو دی انصارو ځان پیخ پیخ کو. پیخ پیخ کو څه مطلب دی؟ ځان یې مخې مخې ته کو چې موږ لم په دې مال کې صبر خرا کوو، دا خو طبیعي خبره ده، حاجتونه یې مسلې. بل دا مال دی د مسلمانانو، لکه دا هم خبره ده، دا مال د چا دی؟ د مسلمانانو یې، سره بل چا نه دی، هم د دې خلکو دی، خو دوی غواړي چې موږ ته اوس میلاو شي. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم، رسول الله صلى الله عليه وسلم جاوبت وقت مسكيش، ويظنكم قد سمعتم أن أبا عبيدة قد جاء بشيء. تسوك سيد أبو عبيدة بارك أريد لي، ويأجل يا رسول الله من أريد لي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم فأبشروا خشال شيء وأملوا ما يسركم، خشال شيء أميد ساتي داغا سجتا سوب خشالي خبغانونه مرا ولي، فوالله للفقر اخشى عليكم، بالله مې قسم یې زګور نه یریږم چې تاسو به غریبانان شي. یره زما په زړه کې دا ده چې دا دنیا به په تاسو باندې داسې پراخه شي لکه څنګه چې په پوخانو پراخه شوې وه، نو بیا به پکې مقابلې وکړي لکه څنګه چې پوخانو کړي وي. وتهلککم کما اهلکتهم، نو داسې به هلاک شي لکه څنګه چې پوخانی هلاک شوي دي. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غریبۍ نه دی یریدلی، یریدلی څه نه دی؟ مالدارۍ نه. او دلته د حدیث نورې فائدې نه ذکر کوي، بټیم رانه ډېر ځای کېږي، خو مقصد د دره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی له زیره ورکوو. دا حدیث هم په صحیح بخاري صحیح مسلم کې، الله اکبر څومره مزه کوي دا ټکی. دا حدیث په کوم ځای کې دی؟ په صحیح بخاري په صحیح مسلم کې دی. یو بل روایت به ته ذکر کړو، او دا روایت دا به تم دا ول نه وایي چې زړه دې خوشحاله شي، دا روایت په صحیح بخاري او په صحیح مسلم کې دی. حدیث ته دی ابو موسی اشعری رضی الله عنه وی زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه، وهو نازل بالجعرانه، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم جعرانه علاقه کې پړا واچوله. جعرانه بارک اسم حنین، بارک الله فیک. د حنین غنیمتونه په جعرانه کې راجمع شوي دي، او ډېر غنیمتونه. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلی او چرته طائف ته د تقسیم نکړو، ولاړ طائف ته. نو بیا د هغه ځینې چې کله واپس راغی نو په جعرانه کې هغه غنیمتونه هغه تقسیم کړو. او په دغه وخت کې خو تاسو ته پته ده چې اکثر خلک داسې چې نوي نوي مسلمانان شي، اسلام لا په زړه کې مضبوط نو، فتح مکی په موقع باندې حنین ته نږدې داسې لا مضبوط مسلمانان نو. ابو موسی اشعری رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم جعرانه کې، او بلال رضی الله عنه سره یو بانډه چې راغی. یو خو خلک نوي پکې داسې شته چې نوي نوي مسلمانان شوي دي، نو بیا چې بانډه چی شي نو دوه خبرې یو ځای شو. دې خو د اسلام نه لرې دی، ناخبره دی، وخ لګي دا خو تاسو شکر وباسي، بلکې تاسو دا وې دا چې بده اسلام کې پیدا شي دی، بده کې جاهلان نشته، ها خډیر دي. نو دا خلکو باره کې مسخه لې چې نه مسلمان شي، د سره د اسلام سره دغه واسطه نه دراګي. دا باندې چې راګه ډایریک باندې چې ان خو سخلې کومي او بد اخلاقه بکې مي، ځکه چې د تعلیمونو نه د سبقونو نه د دین لري پاتې شي. الا تنجز لي ما وعدتني، هغه وعده چې دي کړی هغه پوره کې که نه پوره کې؟ کومه وعده؟ دا غنیمت تقسیمې که نه؟
الله اوس دی پوره کې کنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی ابشر خوشالش زیره ولا ورکو، یعنی ابشر خوشاله شه. پس خوشاله شه یعنی مال تقسیمې دو ولدي. اوس د دې جواب ته ګوره، داغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حال نه جاهل دی، ځکه دی دا خبره کوي. د پیغمبر د ابشر کلمې او د ټکی د قدر ونکو. زمونږ د پاسه لګو د عربو ابشر ټکی دی، دا ځکه ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم استعمال کړي ابشر یعنی خوشاله شه. لکه اوس ته ماته دوي چې سبا الته راشه زما ابشر، یعنی خوشاله شه سبا درځم، مطمئن اوسه سبا درځم. دی باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته قد اکثرت علی من ابشر، دا په مخ ابشر ابشر کې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو موسی رضی الله عنه مخ واړو او بلال ته که هیئه الغضبان او ډیر خپه او غوسه ورد البشرا. دی سړي ګوره هغه زیرې ما ته را واپس کړو کوم چې ما دله ورکړم، قبول یې نه کړو. فقبل انتما، تاسو قبول کوي کنه؟ هغه یې قبلنا یا رسول الله، زمون قبول دي. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې سوې کنه ابشر، دا ګوره لوی خبره، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسی چاله زیرې نه ورکوي. نو بیا سې چلو کو یو لوښی راوغوښتو په ای کې اوبه وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لاسونه مخ مبارک دی وینځو په دغه اوبو، ومج فيه، او د خلینه او ته مبارکی اوبه هغه واپس ورواچو، زیره ورکړی دا دوی زیره قبول کړی بلال او ابو موسی رضی الله عنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولا چې دا لوښ ورکو اشربا من دا وسکی، ګوره د زیرې د قبلولو هغه فایده، دا وسکی څومره مبارکی اوبه، د څومره عظیم انسان جوټه اوبه. وافرغا على وجوهكما، چې کله موسکري نو بیا په دې خپلو مخونو ته واړوئ. ونحوركما، نو په دې مرۍ ته واړوئ. وابشرا، او بیا دله زیرې درکوما. چې کله پیغمبر دې سي وکړي چې ابشرا زیرې، زیرې د څه دی؟ یعنی زیرې د خیر د دنیا او د آخرت. او چې کوم سړي ته دا نعمت نصیب شي، خیر د دنیا او د آخرت د ده په نصیب نه شو. نو دوی دواړو دا لوښی راواغستو، الله اکبر. ام سلم رضی الله عنها پیژنې کنه؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي، هغه اخوا د پردې نه اخوا ناستو زنانو به ځان لزه، هغه هم دغه موقع باندې وه. هغې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبرې واورېدې، چې لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی له زیرې ورکو لوښی اوبه، دوی دا لوښی راواغستو چې شروع کی چې وس کې او په بدن روانې، هغې ورته دنې ناواز وکړو ان افضلا لامکما، د خپلې مور دپاره به کوم لګې پرېږدي. الله اکبر، دا خو مبارکې اوبه دي، خوږې اوبه دي، نو د خپلې مور دپاره به کوم لګې پرېږدي؟ نو څه هغه اوبه هغوی استعمال کړي، او څه قدر د اوبو څه حصه د اوبو هغه هغوی پرېښوده ده ام سلم رضی الله عنها د پاره. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طریقه دا وه چې د خبرې نه مخکې به اکثر کم ټکی وي، ابشر خوشاله شه، زیر یې واخله، او دې سره اورېدونکی څه شي؟ اورېدونکی خوشاله شي. بله دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طریقه بله وه چې خبره به شروع کول، هغې له به داسې یو مناسب تمهید کېښو چې د اورېدونکي دې خبرې ته متوجه شي. د تمهید فایده سي اورېدونکي څه شي؟ متوجه شي. لکه مثال زه اوس تاسو ته خبره کومه د نشې په باره کې، چې دا نشه څنګه ده، حرام ده که نه ده. اوله کې دا وویل چې نن سبا یو مرض راوتی دی، هغه مرض زموږ ځوانانو هم تباه کړو، زموږ زنانې هم تباه کړي، زموږ بوډاګانې هم تباه کړي، زموږ معاشرې تباه او برباد کړي. اوس تاسو ټول په توجه ناسي چې دا موضوع څه ده، تعلیم دی که نه؟ د تمهید فایده دا ده، خبرې ته ډایرک مه ورننه وځه، ډایرک به اله ورننه وځي چې اوس ضرورت وي.
او یا خبر اوږده ده او ټیم لګ دی، بیا سړی تمهید کې نه دی یا تمهید مختصر کیږي. په دې باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو نه ډیر دلیل شته، خو زه بس یو دلیل ذکر کوم. ټیم اسی یو څو منټه پاتې دي، نور به پر روان بیان کې پوره کړو. هغه واقع مشهور واقع ده او دام الحمدلله په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده، او دا د الله رحم او کرم دی په موږ باندې چې دا عظیم شان کتابونه په دې کې، دا حدیثونه په دې کې، دا اسانید د دې، دا روات د دې سره الله زموږ واسطه راوستې ده. دا د الله یو لوی شرف دی. او زمونږ محبت ته د حدیثونو سره هغه د خولې نه دی چې صرف د دې بازو په شان اسې الماری کې پرتې او دوړه پې داسې یو انچه پرتې. یو عالم خبره کوله کېدی چې تاسو اورېدلې د پنجاب یو عالم دی، هغه چېرته مناظره وه د سورې فاتحه کې، چې د سورې فاتحه په امام پسې شاته شتي او که نه نه بل مولانه وي چې نشتي او ده وي چې شتي، وی مناظره زمونږ روانه وي. ده ځان سره کتابونه راوړي دي د حدیثونو، دا سنن د امام ابن ماجه او ترمذی او صحیح بخاری او صحیح مسلم او موطا او یو بل او یو داسې یو پوره بلډنګ یې ودرولی دی، ورایلی دي نه. او د هغې نه هغه تسمه هم تاو شوي دي، ځکه چې کتابونه سره ډېر وړي تسمه دي تاو کېږي نه. او کوم ځان ته د مولیانو هغه کتابونه کول او کړي دي چې هغوی بس پلاني مذهب کتاب دی او دا دغه کې موږ دې نه منکر نه یو، خو لکه د حدیثو دا کتابونه سیټ دي. وی زه اوس دته سوچ کوم چې دی به اوس دې بنډل ته لاس کي او کتاب به تېره وباسي، اوس به لاس کي. وی ونه شوی ما ورته چې مولانا صاحب دا کتابونه هوا ولا بده ده که څنګه، ځکه چې ته خو دغه یو کتاب راړی ما ته وی دلته پلاني مولوي صاحب ویلي او دلته پلاني ویلي او دلته پلاني ویلي، دغې نه م لږ لاس وړ لکه نه چې دې کې څه پراتې دي. وی ما ته بد بد وکتو او د دې خبرې ما له جواب رانه کړو. وی دا مناظره زمونږ څو ګنټې وشو، ده په دې ټوله مناظره کې یو حدیث وي، یو حدیث صرف په ټوله مناظره کې مولانا صاحب یو حدیث وي. هغه حدیث صلوا کما رأیتمونی اصلی، دا حدیث معروف حدیث زمونږ ماشومان هم معلوم دي. وی مولانا صاحب وی حدیث کې راغلی دي صلوا رأیتمونی کما اصلی. ایمه چې مولانا صاحب مبارک شي حدیث تی وی په سوګې ټوکی هغه دی ګډ وډ وی صلی رأیتمونی کما اصلی کم ذکر راغلی دی، ته په ګډ وډو زری شوی. خو هغه کتاب نه دی مسلمان، دغه کتابونه نه کتاب راو زګی دی په پوه نه دی. الحمدلله مونږ چې دعوه کوو نو زموږ سره محبت ته ځان به پوه کوو، نور ته خایو او الله دې دې توفیق د مرګ پورې راکړي. ها دا حدیث بپریدو لکه چې ټیم ختم شو، او چې تاسو ته یادی چې مونږ خبر به دیزی ودروله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خبرې دپاره تمهید یې ښودو، ډایرکت به خبرې ته نه ورننوتو الا بعضو حالاتو کې. انشاءالله روان درس کې به ته دا یا روان بیان کې به بیا دغه بیان کړو. او دا اوږده موضوع ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو انداز، انشاءالله رابه شي دغه آواز به څنګه خبره به سو پیری کوله، تیزی خبری وی که روی زرزر بی کولی که پارام بی کولی، طولی مسئلی را روان گی. اللہ جب انگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر نقش قدم روان کی. هذا واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.